जहाता या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फंफिरू सुबातिन अव इंफिरू जमीआ व ईमान वाला खुज़ू हिज़्रकुम अस्लहतकुम वाखिर तासर फज़ान सवसला बेशरफा तैयार जहाद तौसीगा वाखिर ज़वान सरफार वसला हग वसला जो सबब तहज़ीर द कुफार दे वाखिर ज़ा सवसला फंफिरू सुबातिन अव इंफिरू जमीआ ज़ई जहाता फंफिरू सुबातिन ज़ई तासर लग लग टोरी सराया पतरे खबर सुबह जब सवसर जुबात करेला ज़ई तासर लग लग बशरत सराया के कसम नबी सराया निकल सरिया हग जुबात के ताज़ में रजेश जो अतः मर्तबा दरीरा आखिरी मर्तबे सरोर सवदे ज़ी तासो लग लग वनफिरू जमीआ ज़ी तासो टोल गुज़रत फिदाशी व इल्ला बिल कबिया सजल मुनाफिकीन व इल्ला बिल कुलबल लुबत अल्लाह खैर बाज सात सरदासी का सस्ती खल कुदरत जहाद ला या सस्ती के बखरत जहाद ला मुतादी और लाजिमी द्वारा रादे जी लग बाज सात सरदासी मुनाफिकीन दी जो सस्ती खल कुदरत जहाद ला या सस्ती के बखरत जहाद ला फिर साहबत को मुसीबत दा आगे बतो बयान दे और से किताब से तकलीफ जहाद के खारा अल्लाह या रवायदा मुनाफिक एहसानुक अल्लाह फबाबाली जज़ो सरुबा क़दार वल्लाह ला एहसानुक अल्लाह फबाबर इल्ला बकुफाउ शहीदा चलो दी साजिर के चरज़े बात हम दास सदबर सिदरे मेरी बार शुक्र है बात खुशहाली की अल्लाह एहसानुक अल्लाह फबाबर चलो दी साजिर फला मकाम की रही साहब को फज़ल अल्लाह इरे मुनाफिक ला नचीरे दफल लालच ताबेदार दे बेगैरत लम सवा कलम को मुसलमान बेरी दगला रचाई दीन से कारण से गैरत से कारण से खुद डारो सद फैसों से कारण बादर के हसरी की बाहर दे उसे जहसरी की हसरी वरेला साहब को फज़ल अल्लाह खबर से के फज़ल तरफ अल्लाह से गरीबत हासिलしमुसलमान सा बरे हासिल शी वाई बराबर लयकुल अल्लाह या लेतनी बाहुब दावत की जुमला मसला लयकुल अल्लाह या लेतनी कुल तब हाय सब खरा लाड़ा बुखरा बदशरा जज़ब से बात हम हासिल शी इन खुदा वक्त दे बरबाद की वाई दराफिक या लेतनी कुल तब फौज फौज नसीबा जज़ब दी सबर करे रज़ब का बेशे फकायाबी दूसरा कावी से रसूल गरीबत बात हम सला करे दावत की जुमला मसला फबाबे बकोले द कौल की काल लफे दा वारा कई काल तक बेर को बेर मवदतुल कल चरशे फबाबे साद की फबाबे दी मुनाफिक की कसम दोस्ती मकसद दार चीज खबर रदा मालूमी की यदि ताल्लुक मुसलमान से हिसाब सर से पर के ताल्लुक दफल खदा रजी से दफल मकसद से द बाजारवान कई काल दे कौल लदा से मालूमी की काल तक बेर को बेर मवदतुल चरशे साद की फबाबे की एक किस्मत से ताल्लुक और दोस्ती लाभ कुल द कौल यार तरीकुल तवा फौज फौज राजी बात की जुमला में तरह से फबाबे द कौल द कोने की हर मामले चिवे द इस रद कामयाब शे कामयाबी रे सकामयाबी रे बना के सौर हसूल द गरीबत फलुका बे जज्ल अमर द तरगीब अल कतार फलुका दिल सबिलिल्लाह الذين يشرون الى المنافقين حاضر منافقين خصوصي के जहाद द पकड़ो सही ओ बिरार तासु सही फलुका दिल सबिलिल्लाह الذين يشرون الحياه الدنيا بالاخره वो दे जगी के फला अल्लाह क्या कसम चखर सही जो दुनिया आखिरत वाली मकसद आखिरत अगले जो अजर वर कई फलयुकादिल फी सबिलिल्लाह असर फरोशात दीन मकसद दाजो अगर सर फरोशात दीन जजा दीन कुर्बानी रहा वो जगी लजजा बशाद वरा फिर बारी की फलयुकादिल फी सबिलिल्लाह सगद बाजीर दा सगद अवर दा फलयुकादिल फी सबिलिल्लाह आगा हुक्म अल्लाह करे दे हुक्म ता कुछ दहशतगर्दी वही दे हुक्म दा ओ बेगर द मुसलमानों सब दे की शैतानी काफिर नहीं फलयुकादिल फी सबिलिल्लाह वो दे जगी फराज अल्लाह के सरफरोशात दीन हग मुसलमान जखल सरफरोशात दुनिया दुनिया खर्ची और दीन अखली अल्लाह शुरू हयात दुनिया जखरसी शिरात आजाद रहे फबारा द बेस राजी फबारा द शिरा कसो सब रहे कि फबारा द बेस है वो दे जगी की फराज अल्लाह की आका सा जखरसी जो दुनिया अल्लाह और कया आखिरत अखली मुकाबिल आखिरत की व युकादिल फी सबिलिल्लाह हग तो जो के द फराज अल्लाह के जो खबर अल्लाह खालिकी की फयुक्तल दे कतर क्लेशो दाड़ की गठला वसदा चले मुसलमान बगारियत के गठला मगरियत के गठला और द काफिर बगारियत के तावा दे मगरियत के तावा दे तला काफिर सरफके द काफिर दाड़ तरफ तावा दे बगारियत के मगरियत के मुसलमान दाड़ तरफ गठला बगारियत के मगरियत फयुक्तल कतर क्लेशो जाहिरी मगरियत रागे औ यगलिब या जगारी जो दाड़ सूरत की अजर महरूम रे फसो फयुती अजर अजीमा सूरत तरगीब अल्लाह और गई दाड़ सूरत की युती अजर अजीमा और भी अल्लाह पाक अजर ली वमालकुम ला तुकातिलू फी सबिलिल्लाह बल बाइस यार
अल्लाह पाक अजर द मुजाहिद गालिबियत की मगलूबियत की बर्बादी की द्वार को अजर हासिल की तरफ काफिर बार सरफ के मुश्तरी ज मुश्बित हाले हमारी व बारकुला दुकातिल फी सबिल्लाह तशविता सो ए मुसलमानो ए मुजाहिदीनो चल जगी के फला अल्लाह की अहवाल वसलफी और वफी तखलीस आदम फी सबिल्लाह और खिदमत बारा सा तशविता सो जल जगी की फदील अल्लाह की फर्ज ये तरक्की दी अल्लाह वल मुस्तज़फीन व फी तखलीस अल मुस्तज़फीन और फखला सौरत मुस्तज़फीन की दफन काफिर न दफन बुशरा वल मुस्तज़फ तखलीस मुस्तज़फीन की मिल रिजाल वल निसा जा मुस्तज़फीन सुदी सड़ी दे जराना दे माशुबा दे काफिर बलास की तेरिया दी अल्लजीना हगमा शुबान हगजना ला कमजोरी चवाय दुआगार की पर दुआगार के रब्बना अखरिजना मिन हाजिल क़रयति ज़ालिमा ए रब तुम गौबा से मगाजी करिना च जालिम से अहद दे वजअलना बिल्लतुल का कर के फर्ज मगा तरफ मगना व नासिर इमदादी वजअलना हिमायत कौन के वजअलना बिल्लतुल का सीरा व कर के फर्ज मगा सो इमदादी अल्लजीना आमनु युक़ादा बिल तहज़ीर यौ तहज़ीर जिक्र कची मुजाहिद तक फसरत तगालिबियत मगलूबियत के द्वारा अजर मिलावी की वरी तसरफ के देव ताजी जिक्र कची मुजाहिद जंगी की फदील अल्लाह की वो मुखलसीर फदील की वरी दे सरफ गई तादरीफ तहज़ीर तरगीब अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलून फी सबिलिल्लाह आकसान जंगी ईमान वाला दी लगी जंगी की फी सबिलिल्लाह फी दीनिल्लाह वल्लज़ीना कफरू युक़ातिलून फी सबिलित तागूत और काफिर जंगी की मुश्रिक और मुशिद्दहाद अली फी सबिलित ताफलाल शैतान की बदीद अल्लाह की जंगी की अगर पलार शैतान की जंगी की इतलाफत सरफ के अगर कोशिश के तो कोशिश लगे अगर मेहनत के तो मेहनत लगे तो अल्लज़ीना आमनु युक़ातिलून फी सबिलिल्लाह आका ईमान वाला जंगी की बदीद अल्लाह की फर्ज दीद अल्लाह जंगी की वल्लज़ीना कफरू युक़ातिलून फी सबिलित तागूत और काफिर जिन जंगी की पलार शैतान की फ़क़ातिलू औलिया शैतान बचनी पुश्ते को तो पुश बरकरी दी फ़क़ातिलू औलिया शैतान वो जंगी की तो सारा शैतान सरा इल्ला कैद शैतान कान ज़ईफ़ा यकीनन फरीद शैतान कमजोर है इन कैद कुन अजीब और खुद अगर से नहीं इन शैतान खुद फरीद शैतान अपने लिए इन कान शैतान कान ज़ईफ़ा फरीद शैतान से कमजोर है अरब दर الذين بيزجر المنافقين अरब दर الذين قيل ترغيب القتال ذكر شو مسلمانات और زجر المنافقين فتكاسل في الجهاد باري अरब दर الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة कल बावलो हज़रत की बकी बात सभी की जिन्हें भी सब जान नस्कार तरीक़रियो तो कुफार दलाल ज़बा हमेशा रफ़ार ज़ुल्म की दफ़ो मुसलमाना नवारी तो बागी में बार मुसारबा कौले चिपक दे जहाद की इजाज़त तुझी चिपक अफ़ल बदल वाक़लू अवेल वो जहाद मुकररा कल जुवेर अदबुल्लाह का साथ जुवेर शरीता मन की खुल्ला सुल्ला जगड़ना बाकी वो सलात दा वक्त दे दे इन्हें कल चिपे दे कि जो किताब पैदा न कई वे मुल्ता दीप तज़ुर्वर का उमूर मुस्तहाद तसबुत कब में मन की खुल्ला सुल्ला जगड़ना तो कुफार उसरवा की मुसलात पाबंदी कभी ताब सरबाज़ो तो मज़ाफ़त नफ़ार वो तरीक़ा ज़्यादा कल वो जाब तरीक़ा तो मज़ाफ़त दरकाबिर बाकी मसला पाबंदी के दबाज़ो वआतु ज़कात और कभी हुकूक वाजिब हमार की फलब आपको दिवारे अमुल किताब करची हिजरत मदनी बने बने दवशा कुफार ला सोगत का रकम की सरदार इब्राहिम की मुझे जिक्र करी ला ज़ुल्म की बदरी तबरा को अल्लाह इजाज़त के ताल्लुक को सुरती हज की फलब आपको दिवारे अमुल किताब करची फर्श बदी बारे जद कुफार उसरा के तार ज़ाफरी को बिरो बरात और यकीन ली ज़ाफरी को बिरो खशौना यखशौन अल्लाह ज़खशदिल्लाह ला तबे उड़ल वदी बरात मुनाफिकीन चीज़ दखल को बशादिल अल्लाह बारी ना अल्लाह रे दो ये वदी रज़िया दिल और शद खशाबल के सब ये रखी दी कुफारना वक़ाल रब्बना लिमा कसम तारे उसरा दी मुनाफिकीन और फल को बार जग कुफार सा लौला खतर बिज़ेद बुलबुल लौला खतर इला जल करीम और इधर से कुल मगारेटी जीता हुआ कुल मता दुनिया कलील कंजरे बजार के तमर्शिर दुनिया में फातिश दुनिया से दे कुल मता दुनिया कलील वगा जन्नत बनाशी का शहीद सब 10 जन्नत दी कुल मता दुनिया कलील हसीस मनफात ज्यादा ढेर कम दे कुल मता दुनिया कलील फरीदा दार दुनिया मता फरीदा और आखिरत वल आखिरत खैरुल लिमन इत्तका आखिरत और मधुर आखिरत ढेर बेहतर दिला चार बार जजान बच की तो सईदा जान बच की तो मुनाफिकत जान बर की शिरक और मासियत ऊपर से दिलाल की दावत वो जिक्र कई मा इल्लकुम यनफुदु मा इल्लल्लाहि बाक मा इल्लकुम यनफुदु मा इल्लल्लाहि बाक कब्र मजदूर जस्तास बलास की निदानी खतीजुल की कदर जहाद दलाल से मुर्शिदा पर फारिसी बनफाती मा इल्लकुम यनफुदु मा इल्लल्लाहि बाक शफक नबी
برات ما عندكم ينفذ وما عند الله باق قبل مثل جساس فلا سيرين هذه خشبيدون کی ما عندكم ينفذ وما عند الله باق ما عندكم مشفق نبي برات ما عندكم ينفذ وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون مقبضور کو صبر کو ان کو تا جہاد کی اجر داغی بأحسن ما كانوا يعملون متاول متاع قليل ہوا کسان جہاد کے وفد صاحب نے مر رہا شاد راگے دنیا میں رفادی کی گی نقل متاع دنیا قلیل اخصیص مرفاد دنیا جدا خصیص دے بے لگ وقت دیر لگ دے والآخرت خیر وابقا او آخرت نعمت رد آخرت دیر بہتر دی زاقت دان ورسوا خیر دیر بہتر دی چار فرجزان بچ کی سستی نف جہاد کی زان بچ کی شرک و نماسیت و منافقت ولا ظلمون فتیلا ظلم القرش فتا سمان فقد سار دارو کی گجربانی بہتر قیب الجہاد کتوے جہاد دلا چمڑ وشم زبر تخلاص دیشی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشاہد چرچی تاس وی رسیگی و تاس سمرگ ولو کنتم فی بروج کل نفس ذائقت الموت سورت انبیاء 35 نمبر آیات کی دارگی سورت آل عمران جو کرازی سورت آل عمران فی ذات نمبر آیات کی کل نفس ذائقت الموت اینما تکونو یدرککم الموت چرچی تاس رسیگی تاس سمرگ ورن خلاص دیشی ولو کنتم فی بروج مشاہد اگر کتاب سی فمانو شدگا چکی وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ بِأَسْجَلِ الْمُنَافِقِينَ کوڑسی کی دی منافقین تو خوشاری نوائی هذا من عند الله دا نار طرف نوا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ کوڑسی کی دی منافقین تو تکلیف يقول هذه من عندك بے بدنامی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وَإِذَا سار طرف نوا تصویر بھی جواب قل كل من عند الله وخشاری و تکلیف تو طرف اللہ نے منافقین فی گرف دی باری قل كل من عند الله وخشاری و تکلیف دے اللہ طرف دی فمال هؤلاء القوم شویدی قوم منافق ورنا کانوا يفقهون حدیثا قریب نے پیش خبر باری ما صابك من حزت فمن الله وما صابك من سیئت فمن نفسك اواز ورسی کی تاتر خوشاری ندا اللہ فضل گنا اللہ احسان گنا وما صابك من سیئت فمن نفسك کم جو ورسی کی تاتر تکلیف لفظ نے گنا ظاہر کی تعرض ماری بھی وقت ویلی کل من عند اللہ خوشاری اللہ طرف اللہ تکلیف دے اللہ طرف اللہ کی تقسیم ذکر کو جواب جو ایجاد حقیقی جو کہ اللہ نے دی وجہ ایجاد حقیقی پر حضرت بار خیر و شر اللہ رب دربدی والقدر خیر و شر من اللہ تعالی کہ ٹکلا مت بالله تعالی او دا تقسیم په بار ظاهر اسباب اسرا او دا تعذیب دی دا حقیقت پر حاص و خیر و شر من جانب اللہ دی و آداب دانی جل حسنی انتصاب اللہ فضل تکے او صحیح انتصاب فضلات تکے نفس عبارت یا شیطان دا آداب دی ذریعہ وجرا کتابوں دا قید لکھی المصابرہ آغاز ذکر کئی المصابرہ شرح المصابرہ آغاز ذکر کئی انتصاب دا شر یو اجمالی دے یو تفسیری دے خیر و شر اجماع طول طرف اللہ دی وجہ انتصاب دا شر اجمالا اللہ تسید اول قدر خیر و شر من اللہ تعالی لیکن تفصیل پر حاصرہ انتصاب بنفس عبارت تکیا شیطان تکیا قدر دادا ما صحابہ کبیر حاصل ذلف باللہ سجو رسی کی تاتا و شاری ندادا اللہ فضل و گنا چیز اللہ فضل جو ہما بارے وشن خود تدبیر تے وہ تصفو چیز قارون بچے رضان نجور کی چیز زمان تدبیر یا زمان اقاتو وما صحابہ کذگڑیر قارون بچشتے ہیں ویدہ زمان تدبیر ایک واحد زب چبادا کر گا تو موجی توسو کی فمن اللہ نظر جزبات تدبیر ایک واحد زوما یا زمان اقاتو وما صحابہ من سید فمن لفظ کچھ ورسی کی تاتا تقلید فضان لے گنا ورسلنا کر اللہ سے رسولا وکفا باللہ شہیدہ اسبات رسالت رسول اللہ مقتاد خلق دا پیغامبر طول خلق دا کافی دے اللہ کوئی کئی من کے حساب رسالت مانے بے ترغیب الى طاعت الرسول او زجل منافقین قام یدعو الرسول فقط اطوع اللہ چاجر پیغامبر تابیداری اکرنا پا حقیقت کی رضا اللہ تابیداری اکرنا وری نزیوی اور کی آیات وجنا ذکا وما ارسل اللہ من قبل کبیر رسول وما ارسل اللہ بالرسول اللہ لتعبید اللہ سرش فیتم نمبرات وما ارسل اللہ بالرسول اللہ لتعبید اللہ ذا پیغامبر تابیداری پا حقیقت کی اللہ تابیداری ذکرہ ذا پیغامبر پا تابیداری اللہ حکم کرے دے وما یدعو الرسول فقط اطوع اللہ سوچ اللہ ذا پیغامبر تابیداری کی پا حقیقت کی تابیدار ذا حکم دا اللہ دے ذا پیغامبر چیز کیل فغیر اللہ ذا حکم نہ کئی ذا وجنا تابیداری ذا حکم ذا پیغامبر پا حقیقت کی تابیداری ذا حکم دا اللہ دا وما انتو اجر ہوا ان ہوا الا وحی یوحا اگر تو چی تابیداری کی پیغامبر فقط اطوع اللہ دا حقیقت کی تابیداری کا حکم دا اللہ ومن تولا فما ارسلنا کا جا شہراز کا پیغامبر دستار فی تابیداری فما ارسلنا علیہم حفیظا تو بتاو رسول اللہ سید لے گئے پتہ تعالی فدی بن گہبان رقاب حدیث ہدایت راوی بے سجن المنافقین او سابق بها يقولون طاعت
वह मुनाफिकीन ताअतुन नहनु ताअतुन से बिल्कुल मरूर की बिल्कुल ताबेदारी सरफ दर कुर्बान दाद मुनाफिक दा ताअतुन दा इले दावत ताअत और द कामिल ताअत नहनु ताअतुन मन बिल्कुल ताबेदारी और जिससे बस मनी ले बखल बारे दावे निकल पाए कद के जकी दानश तेरे अमर नशरे असल खुले वे दादा व मिन الناس में यقول आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यقولون ताअतुन व मुनाफिकीन ताअतुन नहनु ताअतुन मन की ताबेदार हुक्म सा मकाम को भी दावे सर बेदर कुर्बान दे जैसे कर बस देखरा वाले का मन की ताबेदार हुक्म सा फैजा बरजु मेरे जिक्र कर जसाद खान जुदाजी वदी साद खान बैत ताइफत मिन गैर الذي تقول شبدري और डर मुनाफिकीन बगैर दाग में आना जिकम तقول समीरा जदी ताइफत शबदरي और डर मुनाफिकीन बगैर दाग में आना जिवे कवर साफ मक्की खबर जतातुन और वे जसाद खान वदी भी हरावी तो जरगे के वे सा खिलाफ कई या तقول की जबे मुखातब नबी रसूल दा वही नवेदा बरजु मेरे जिक्र जो जसाद खान बैत ताइफत मिन गैर الذي تقول शबदरي और डर मुनाफिकीन बगैर दाग में आना जतादी मुनाफिकीन करे वे दाग खिलाफ कई वल्लाह यक्तु बैत बैतुन अल्लाह पाक लिखि अगर जरगा चिकम दशबी कम जरगे दे के खिलाफ द पैगंबर ना खिलाफ द दीन ना फारजानहु नदी बारजान फाज व आरजानहु बखवार व दीन व तवक्कल अल्लाह और दीन ज खौफ तरफ व एतमाद व अल्लाह मान कफा बिल्लाह वकीला काफी अल्लाह ने कहबान हिफाजत कौन के जजर मुनाफिकीन पर अदब तो जबरदस्त कुरान बारी इराद कुरान बारी हरा तदब्बर कुरान वल सोच की दा मुनाफिकीन पर कुरान की वलो कान मिन गैर अल्लाह वजदू इख्तिलाफन कसीरा कि फिर वर्तते वलो मफरूत में दाखली बिन फजल तकदीर दा कुरान तरफ अल्लाह ने दबल चाने वेदा कुरान में जगह बगैर अल्लाह दबल चाना लवजदू फी इख्तिलाफन कसीरा खाम खमंदर वदी पदी कुरान के इख्तिलाफ ले रहा था गोर की बदी की इख्तिलाफात तफाकात के इख्तिलाफ शान अहकाम के इख्तिलाफ शान और बिल्कुल अहकाम मुत्तफिक अहकाम मुत्तफिक दा दलील दलील शरात अल्लाह किताब ने उनसे वदी पदी के इख्तिलाफ ले वैसा जाओ अमर में बेसजर मुनाफिकीन कल जनाब रसूलुल्लाह जो सरियोरे करे के तकदीर जेश दागी ने बकला द खतरे खबर लागे च खतरा दा और नन द दुश्मन कल बद अमर खबर लागे च नन द दुश्मन अमर दे खतरा नशते दा खबर में जिक्र मुनाफिकीन वावरे दला नदी मक्के मशवरी दा बे मशवरी में खबरा मशवरा कवरा मकसद दारी ये खबरा चिदराज भी दागा बे मशवरी सरगरवल दादे खसलत मुनाफिक और दाद उसूल के खिलाफ दा नजी मुनाफिकीन द उसूल दीन के खिलाफ दी और इस्लाम और उसूल दीन वजा जाओ अमर बिल अमर वल खौफ कर बचरा करा दी ता खबर खबर अमल और खौफ या खबर द खतरी अजाव भी खरीदा की बे मशवरी अजाव भी खरीदा की बे मशवरी दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो बशरा उसरा खरीदा की दरव रुद्दु इला रसूल बेहतरीन जरीद कवानीन जो मुसलमाना थे अमल के मुसलमाना दा शिकार दे जो खबर भी और मख्तम शारी बेद बशरानो और बेद मुक्तदा रहा खरी ला खसत मुनाफिक दे अजाव भी खरीदा की दरा वलो रुद्दु इला रसूल कचरे वापस करे दी खबर दा खबर दा अल्लाह था वला अमर बिनहुम और खवदारो सही फिक्रता बिनहुम दीला लाल महल्लजीला यसबितुन बिनहुम आयात की ज़बानी दी बिनहुम सिल्ला कला बयान ने यो मारा लाल महल्लजीला यसबितुनहु बिनहुम वशुवे मतलब दे खबर बाला कसा की तहकीक कई दे खबर द खवदारो दरायला बिनहुम सिल्ला यसबितुन मकसद दा मुनाफिकीन बस जो खरक दा द मशवरी के खिलाफ दा और दूसरे के खिलाफ दा कचेदा खबर है अल्लाह के खबर दा अल्लाह ता पैगंबर दा अल्लाह ता हवाला करे सही खबरदार दरा ता हवाला करे न कोई मतलब दे खबर बारे चल करवले जायज दी ना जायज दी मुफीद दी गैर मुफीद दी कोई मतलब दे खबर बारे आसान या सब बितुनहु च तहकीक के दे खबर बिलहु द खबरदार दरा और खबर दा इलाही के साथ पे करे द पैगंबर दा खबरदार द सही राय दा ये खबर खरवल मुनासिब दी मुनासिब दी खोली मुनाफिकीन दे तफरे न खोला मक्की फेडान के खुदा मक्की डंडोरा वकरा और दाद मसलहत के खिलाफ दा देव जलाबी दे बयानी दे देव मारा बिल बयानी दे सिलर दा बिल बयानी दे मारा में दाखला कचरे वापस करे दी खबर लला खबर था मक्की खरकड़े दे वेल लजीर अबरा खवदार सही रायता और सी फिक्र दा वला बिलहुम जब जदी मुसलमान दा खवदार सही फिक्र दा मुसलमान ला अली महल लजीर सबिदुरु
وای شی به په مطلب د خبر باندې په شی به مطلب د خبر باندې کسان چې تحقیق کړي چې هغه څوک دي چې هغه د خوندان د وربیر هم کې بیانې بیرو چې خوندان صحیح راي دي دا صحیح راي والو په دې په شی به مطلب چې دې خورول مناسب دي کړی مناسب نو وای شی به په مطلب د خبر باندې هغه کسان چې تحقیق کړي خبره والله ولا په ور کړی دا چې تحقیق کې خبره چې خوندان صحیح راي دي صحیح فکر دي ولولا فضل الله علیکم ورحمته کچره فضل الله فتاسب رحمت الله لقامه تاسب تابعداري کړی شیطان اذا الله فضل چې تاسو پیغمبر تابعدار وګرځولې خامخا تاسو تابعداري کړی شیطان الله کله غیر ذل کسان الله فقاتل فی سبیل الله بترغیب الجهاد فقاتل فی سبیل الله لا تکلف الا نفسك جو جگہ فرار اللہ کی تکلیف نشد کرے تاسو پر چا باندې الا نفسك مگر فیل خپل نفس باندې سب مکلف ہے فل نفس کو څوک کئی پر کی تو ہو جگہ لا تکلف الا نفسك تکلیف نشد کرے تاسو مگر نفس تا ابن کثیر ذکر کئی دوبارہ عازم رضی اللہ پروات باری ابو اسحاق تفوت کو دوبارہ عازم رضی اللہ جو سڑے حملہ په کفار باندې وکي ورشه په سبب پر کفار باندې دا القاء دخل حرکت ولا تول ولا تول تلقى انفسكم ايديكم الى التحركه دا القاء حرکت دا کړل اذا خود بشي دا کړل داغه الله په صفو پر کفار باندې حمله کوله فاغه باندې لیغ ورتل دا خود بشي ذکر الله فرمای فقاتل فی سبیل الله لا تكلف الا نفسك وجهګه فرض الله کی ایواز کی هو وجهګه لا تقاتل فی سبیل الله وقاتل وجهګه فرض الله کی تکلیف نشه در کوله تاسو مگر په نفس باندې ته مکلف دی مگر په خپل ځان باندې او دغه آیات چراغره جوړات نتل کو ایت یې کومه تحرکات دا فرض فقيه کې تر کله فقيه کې تر په جهاد ته چې تاسو ځان هلاکت سبق ورځوي پتر دل فی سبیل الله باندې پتر د کتاب فی سبیل الله باندې هلاکت ته جهاد پریری او جهاد کې حمله کې شجاعت کې دا القابل هلاکت لا فقاتل فی سبیل الله وجهګي فرض الله کی تکلیف نشه ذکر کوله تاسو په چا باندې مگر فرضا ته په فرضات مکلف ہے وحرز المؤمنین او تیز کا مدار دار باندې لازم ده تیز کا مدار په جهاد کې وحرز المؤمنین فی سبیل تیز کا مدار په جهاد کې دا سره چې مسلمانات بوزدل کې حضور کې چهره زبر ډیر طاقت ده او داغه چې سوی لګو بل وقالو حرز المؤمنین تیز کا مدار په جهاد باندې دیو جنگ بدر کې چې نبی رسول الله سره صفو برابر کا نو جلال کو الى جنت الارض كارض السماوات او مجاهدین ورفات کی هغه جنت تزاد ورسوي په مرتبه شهادت باندې هغه جنت چې داغي فلاخي بشهادت وردا خوب الى جنت الارض كارض السماوات والارض ترغیب ورکا حرز المؤمنین ترغیب ورکا په جهاد باندې او بلال تا ذکر نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث جنگ بدر کې ویل چې صفو برابر کا اعلان کو خوب الى جنت الارض كارض السماوات والارض الله وحرز المؤمنین تیز کا بلازرا ترغیب ورکو بلازرا جہاد باری اصل اللہ یکف باس الذین کفروا ذر اللہ بند کی جنگ کافر والله شد باس والله باس جنگ وارا دے اور عذاب وارا دے کافر ظفارا من يشفع شفاعت الحضرت الترغیب مخی ترغیب الى الجهاد بالسيف والترغیب الى الجهاد بالربط سابقہ طور کی ترغیب و جہاد بالسيف تا جہاد بالید تا والترغیب دے جہاد باللسان تا فلسان جهاد کا یشفع شفاعت الحسنۃ یکن له نصیب منها تاجی بیان کا بیان کیسا مبارک تاج سفارشوں کے بیان کا بیان کیسا چاغت جہاد دے جہاد دے تری لگی ور کو حرز المؤمنین یکن له نصیب له مجاہدین تیار کلا هغه مجاہدین چې کوم ثواب دے راغت د ورسی کی دی مبین د ورسی کی برادر یشفع شفاعت الحسنۃ تاج بیان کا بیان کیسا بیان کیسا جہاد دے یکن له نصیب منها او بدر فرض داغینا په دې معنا څخه کامل رب تما سبق سراغه ومن يشفع شفاعت سيتنا چاچ بیان کو بیان نہ کر چاغت تکاسل فی الجهاد دے او بیان دے تر کو جہاد او خبردار نہ د بشلی طاقت دے او بن او دا دہشتگردی دا جی جہاد ور کئی ومن يشفع شفاعت سيتنا چاچ بیان کو بیان ساتھ ترغیب الجهاد دے اغل فارم ایسے داخلہ ومن يشفع شفاعت سيتنا چاچ شون بیان کو بیان نہ کر چاغت تکاسل فی الجهاد دے بیان شرکیات دے بیان سیات دے وبن فارم داخلہ سنج حدیث کے راضی من سنت سنتا حسنۃ فله اجرها واجر من عمل بها ومن سنت سنتا سیئۃ فله وزرها وزر من عمل بها وذلك عبد الله بن عباس نے حوالہ ذکر کیا تھا تفسیر بالکامل دے مالک ما لها مفسر الغیر زیاد دفار بہترین مفسر زمانہ بل سوکرشتے ما لها مفسر غیر من امر بالتوحید
من يشفع شفاعة من أمر بالتوحيد وقاتل أهل البدع وقاتل أهل الشرك وأهل الشرك وأهل البدع وقاتل أهل الكفر جانچ بیان کر توحید او جنگ او کذ اهل کفر سا ان اهل کفر سا او دو سيار برابر من امر بالشرك بالسيا زید دغه زید شرک مارا دا شلا عبد الله بن عباس دروینا مطابق من يشفع شفاعة حسنة چاچ بیان کو بیان کے ساچ بیان تو صحیح توحید او بیان دے کہ تعد مشرکین سرا یقول له نصیب منها وبدل فرائض داغینا اجر ومن يشفع شفاعة سیئة چاچ بیان کو بیان نہ کار چ بیان د شرک دے بیان د بدعات نے بیان شرک بیان کو شرک واقعات کر کولا بدی مور ترغیب بدعات اور کا ترکیب ترک جہاد اجاج بیان کو بیان نہ کار ضد التوحید بیان کو بیان نہ کار جگہ بیان ترغیب الى شرک دے بیان ترغیب الى البدعات ہے کہ مشرکین مبتدین کی یقول له لكفر من هذا الفرع سبيل اغيرا لقد حديث مقصد دار من چاچے دعوت ور کمن صلی اللہ من دا الہ ذل براغر نے چاچے دعوت ور ہدایت دل بھار اجر لاگی فلو اجر واجر من عمل بها اور چاچے دعوت ور کو صحیح در بھار وزر وی فلو وزرها وزر من عمل بها من يشفع شفاعة حسنة چاچ بیان کہ اندا بیان فرض کامل دے بہترین بیان توحید دے ناکار بیان شرک و بدعات دے دار کی بیان جہاد دے اور بیان دغت ناکار بیان ترک جہاد دے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ معنی کہی من یشفع شفاعۃ حسنۃ اے بالصلح چاچ بیان کو سوال جو بیان کے ساتھ صلح دے فما بین المؤمنین کی دو کا ساتھ میں کی اصلاح را وصلا یہ بدل فار ایسا غیرا اجر میں اور کہ ایسا غیرا ومن یشفع شفاعۃ سیئۃ چاچی بیان کو بیان چغلی دو کا ثانی پہ جھگڑا وکڑا والا چغلی وکڑا ومن يشفع شفاعة جبان کو بیان نہ کار بیان چغلی دے جھگڑے وا چول فیبل لو کفر من بدل فار سلاغینا وقال الله على كل شيء محيطا مقيتا ہمارا کہیں حفیظا من القوت ماخوذ ہے وقال الله على كل شيء مقيتا حفیظا اللہ دے فرش والے گہبان واذا حييتم بتحیۃ فحيوا باحسن منها کرچی مجاہدین کا دراچ مرتنا فقال چاغي مرحبا و سلام کی تناسب بدل حاصل اذا حييتم بتحيه ذات جمله شفاعت حسنه ذاکی بیان من يشفع شفاعت حسنه ذات جمله شفاعت حسنه واذا حييتم بتحيه فحيوا احسن منها تحيه معنی سره تحيه اصل لغت لها دعاء بالحیات فلا اصل معنی تحيه دعاء بالحیات دعا کول بحیات معنی مراد نے فدی مقام کی سلام دے ذکا اگے تم تحيه دے کی جزا دعاء بالسلامت زیادہ اصل بالحاس دعاء بالحیات تحيه دعاء بالحیات و مراد نے مفسرین ذکر کے حدیث کے مراد اگر سلام دے کم دام دعاء بالسلامت زیادہ مراد اشرف اذا حييتم بتحيه فحيوا باحسن منها کرج سلام جور جتا تا سلام سلام تاسو سلام اج فور صداقینا انداگی کی زیادہ کی فضا کی اور دعا واپس کی تاسو غیرا لگتن کی روایت راجی سلمان فارسی رضی اللہ پروات مانے اور روایت راجی ابن کثیر ذکر کی نور جو سڑے را کہ جناب رسول اللہ السلام علیکم السلام نبی صلی اللہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ بلغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ نبی صلی اللہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دریم راغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی صلی اللہ علیکم السلام سړي یا رسول الله پلانی سره زیات دا او ما چې ویل نو تاسو واره کا سره کتاب کې تپره نو کوي کنه ټول سره اخلاص ما بعد دې په تپره کوي واره کا سوات چې السلام علیکم ورحمت الله او رضوها مقصد داري واپس کنه مال چې علیکم مال چې دا درې وای دعاګانې فتابانی وی بل حدیث راځي ابو داود ترمذی ذکر کوي یو سره راغی نبی رسول الله ناس مجلس کې وی السلام علیکم نبی رسول علیک السلام او به العشر ان لسنے کے شریف بر راغ علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورحمۃ اللہ بیلت عشرون شل کے شریف بر راغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او بیل عشرون ثلاثون دیش کے شریف عمر پر چیز دعا کے زیادہ لگے فرض مانا دا اور حیو بیاسن منها ورضها واپس کی تاسو سلام اج فور صدا غینا واپس کی دار فضا کلمات بانے اعظم شیخ نالو اللہ
مرقده د وینا مطابق چې ما سبق سے ارتباط بده معنا ذکر دي فاذا حييتم بتحيه فحيوا باحسن منها کله چې ژوند درکړي چې تاسو په یو قسم ژوند ساچا ژوند د بیان د قران او د بیان د سنت او د بیان د مسلې توحید ژوند درکړي چې تاسو په یو قسم ژوند ساچا ژوند د په بیان د قران سره په علم د قران سره په بیان د علم د مسلې توحید او سنت سره فحيوا باحسن تاسو ژوند ورکړي خلق ته په ور ځاګینا چې دوه تو کا دریو تو کا څلور پنځو ته وکا لی جماعت ته وکا اور دوها یو کس کو پیدا کړه اور دوها یا واپس کی تاسو دی ورا یو کس پیدا ک فقار چاغي ته قران وی هغه ته توحید مسله او سنت مسله کی اور دوها ذات مقصد نظام د جهاد د لسان د خبرې نه دی ان الله کان علی کل شیء حسیب اور مکه داغه بیان شمه اشفاء بعد حسنتن ان الله کان علی کل شیء حسیب ان الله هر جوان حساب کتاب کون کے مقصود الجهاد مخکی آیاتن کی ترغیبات الجهاد ذکر شو مقصود الجهاد مقصود الجهاد سے ذات کلمہ اللہ لا کلمت ہے اللہ لا الہ الا هو جهاد کی مجاہدین ذی کلمہ لفار وکیل الفاظ الا ذی کلمہ اللہ لا الہ الا هو اللہ جل شرف ذو مددگار کا ساتھ مگر اللہ دے خام خاجو میں کی تاثر ٹونے روز قیامت تا او ذی مسجد وہ ساس رکھی گلا رہے فی نشر شکر تو قیامت یومن اصدق من اللہ حدیثا تو رشتے اللہ نے پیدا کی رشتے میں راج اللہ لا الہ الا هو دین بل رشتے میں راشتے دینا ومن اصدق من اللہ ذو رشتے اللہ نے خبر کی تابع سجل دفاع منافقین عمر شی نزول کی ذکر کئی دو واقعات یو جو بخاری مسلم راغلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې کلا واقع د احد کې چې مخکې ذکر شاه عمران کې بدریم کال باندې یا احد ته و زر کسان فوج د نبی رسول سو مخکې مشوره وکړه مشوره په دې باندې چې اکثر مشوره چې وضو عبد الله ابن ابي بن سلول خدا مشوره کړو چې نه وضو ذکر له مقابله کو په کثرت دی بل طرف ته نبی رسول الله والسلام هو منافق هم سور د شوت مقام ته ورسېد آغا د دریو سو کسان سوافر شو باندې ځان نو کتل چې زمون خبره نه مني څوک مشوره څوک نه اخلي څه کوم چې ځان وایي واپس شو صحابه ورته شو چاوین دا کافر شو چاوین نو کلمې ویل مسلمانان دي الله دا ایت راولېګه همارکم فی المنافقین فیاته والله ورکتهم آزاد بخاری روایت ده دیم زیر ثابت نو پروات باندې عبد الله بن عباس نو مروی دا چې کسان رال مدینه منوره ته ظاهری کلمې وایي اسلام راوړ خدر فردا به هغه معاملت د کفار سره مشرکین سره انا سم کلمه کو مسلمانان وای کلمه وای کنه هغه کلمه وای لیکن سره د معاونین د چاني معاونین د کفار دي داغه سه اتحادیان دي بلکې براغه فرق دا دي د موجوده منافقین اتحادیان او د مخینو چاغي به معاملت کاو خپټ او دی برملا کې بخبارات کې کیدو پر فرق ده چاغي پټ کاو او دی برملا کوي داغه مزاج معاونین داغیو د مکیم لوړ د مدینه منورې نه په طرف د مکیم اعظمي باندې د حاجت لپاره په دې باندې خبر شو صحابه چاغي معاونت د کفارو کوي نو دوړل شو یا ول دا معاونین د کفارو د قتل کوي مرتد دي دیو چې نه کلمې ویل دا او د کلمې په چې سره مار محفوظ دی قتل صحیح نه دی دا تنرال لیکن مکروات او واقعات مبارک کې دي چې زادوار دې دلان داخلي کمالکم فی المنافقین فئتین والله ورکسهم سجوی تاسو جګیږي منافقینو کو دوړلې حرام کې الله رسوا کوي دې در په سودا مار دي چې منافقت ته معاونت د کفار سره ما قصب سه معاونت د کفار سره الله رسوا کوي دې در په سودا مار دي سره اتريدون تعتذوا من اضل الله تاسو حضرت چې تاسو حق تور سره چا د الله گمراه کړی او مې الله واسو چې الله گمراه کړي کدا منافقین اتحادیان د کافرو او مې الله سو چې الله گمراه کی فرض تجد له سبیلا او من لاغر فر صلات د هدایت ودو لو تکفرون خو کړه د منافقین لو تکفرون چې تاسو کافر شرک څنګه چې دي کافر شوی د معاونین د کفار ګرځي دي فتكونون سواجه تاسو یو شاهد لاغي سبب کوبر کی فرات تخذ من اولیاء نو خبردار چې تاسو منافقین دوستان ورنسي منسي تاسو دې دوستان حتی یو هاجرو چې هجرت کې فلار د الله کې فین تولوا کچې دې اراده کو فخذوهم دغه منافق بیمار چې کوم اتحاد کافر دی او د کافر په سب کې د کافر په مرچ کې نه فین تولوا کچې دې اراده کړی دی نه فخذوهم وقتلوهم ورسي دا منافقین او قدر کې دا منافقین قبضه کې چې تاسو مسل ولا تتخذوا منهم وليا ورسي تاسو دې دوست ولا رسیرا دوست ان امدادي دا اقسام د منافقین ذکر کړي دا هغه منافق چې هغه
معاوض د کافر دی او داغه مراوت کارګر شه اتحادی کافر دی چې اتحادی کافر دی په مرچ کې داغه په برکتیا کې جنگيږي وی وځي قتل کوي الا الذين عذابهم الا الذين يسروا الى قوم بينكم وبينهم ميثاق مگر هغه کسان منافقین چې ورسیږي فیوز شي دا قوم چې تاسو دغه درمیان کې معاهده کافر دي خو تاسو دغه سره معاهده رسول حق دي داغي پر بچ داغي خاطر شي بیا وسه جګړه وکړي د دریم قسم او جاءكم حسرت صدور بیا راشد منافقین تاسو چې تګشي وی سړي دي د دې خبره چې یو قاتل کوم چې تاسو وجهږي یا وجهږي د خپل قوم سره تاسو جګړه کوي د کافر جګړه کوي داغي ته به سموي ورو شاء الله رسول الله علیکم یو هغه چې ماهدین سره مرګري شي او داغي سره بیا باقي ته سموي نیب دار چې راځي او نو تاسو جګړه کوي نو د کفار سره مرګري کیږي ورو شاء الله رسول الله علیکم کله راځي کړي زور کړي د منافقین پر پتا سباني نو جګړه وکړي د منافقین ساسرا فماورت د کافر کې الله بوزل کړو نو تاسو جګیږي نو د کافر سره پهلې تزرو کوم کچري دي جدا کیږي تاسو جګړه اعتزال عن القتال او جدي جدا کیږي د جنگ کولو تاسو نه فلم یو قاتل کوم هغه جنگ کوي فلم یو قاتل کوم تاسو سمجھږي وال کولیکم السلام فلم یو قاتل کوم نه جنگ فلم یو قاتل کوم کچري اعتزال کوي کچري عادل قتال کچري جدا کیږي د قتال تاسو سره دا بیان اعتزال فلم یو قاتل کوم نه جنگ تاسو سره وال کولیکم السلام ورته تاسو سره حضرت جمعه سره کوي فما جعل الله لكم عليهم سبيلا زه مگر چې الله فتفار اساس په دې باندې سلام د قتال دا څلور برابر سجه دادو قسم منافقین یاد معادل صبرګری شو یا راځي امر حاصل او کافر سره جنگي کې رسال سره جنگي کې راغلی امر دا څلور وَسَجِدُونَ آخَرِينَ يُرِيدُونَ يَعْمَلُوكُمْ النُّوبَ مِثْلَ نُور منافقین چې اراده کوي چې ما امر حاصل کې ساسونه ويامنوا قوم امر حاصل کې خپل قوم نه کفار اصل اتحادیان فدی دغی دي امر حاصل کې خپل قوم نه کفار دي کلما ردوا الى الاسلام امر اخري او داغي من امر اخري او کلما ردوا الى الفتن کله چې دعوت ورکړي شي تا ردوا کله چې دعوت ورکړي شي د کفار نه فدی تا پښو دایرالو کې چراوځي دایرات کې زموږ صبرګنی شي کلما ردوا الى الفتن کله چې دعوت ورکړي شي فاعل الفتنه په طرف د قتال باندې اور کو صوفیا مې د دور شپه کې سمدس به کړ شو کوبرا کافر مرګ کېږي اور کو صوفیا د دور شپه کې فعل بیا د زلو کوم رضاس منافق بیمار اگر که کلمه وای فکر چې په حید د جنگ کې کافر مرګ د چراغت و دعوت باندې او مسلمان داس کوي نو فعل بیا د قانون سما کلمه کو مسلمان تر مشرق د باندې د بش مرګ د مسلمانانو باندې مبارک د مسلمانانو باندې ذکر شل کو چری فعل بیا د زلو کوم کچې جدا کېږي تاسو د قتال یا د زلو کوم جدا کېږي تاسو د قتال نو یل کوی علیکم السلام نو ورته تاسو صلح او د کافر مرګ دی لاغي هو کو باندې وي کو فون باندې خپل لاسونه مکه د یا ظالم دلاله د باندې خپل لاسونه را ساسره جنگ نه فخذوهم داسیک منافق بیمار غر کړي به خو لګي اتحادی کافر دې د کافر سره مورچه کې جنگي او داغه بر دې ته کې فخذوهم وقتلوهم حيث سقفتموهم ورته تاسو دا منافقین اگر کلمه کوي وقتلوهم قتل کې دې را حيث سقفتموهم چې په قبضه کې به وي اولایکم جنال المرضات منافقین چې موږ کړکړې موږ د فارس په دې باندې خلبا خارا دلیل حجت سلطان الحجت الذي لا حجت المبينه حجت خارا ذات نورم حکم احتیاط فی القتل و جهاد په کې ترغیبات ذکر شو ترغیبات جهاد خلاص نه چې د مبین او غیر مبین فرق لکه ذکر شو کو فی دې ودا خو چې د ظاهر خلقی دې کړ شو کو د چر جوړ کړي ما کار المؤمن ولا يقتل مؤمن الا خطا د حکم د قتل قصدی حکم ذکر کې د قتل خطا وما كان المؤمن ان يقتل مؤمن الا خطا نشير د فرض مؤمن چې مؤمن وي چاغه د قصد کوي کې ایمان مانی لري نه دغه دې یو مؤمن د فرض مناسب دي چې قتل کې مؤمن لا الا خطا مگر کداغه د لاس قتل کېږي په خطا باندې خطا یو فعل لا یو فعل قصد خطا فعل دې وی فقها جته مثلا ولی خاط بدل سړی ونی دا خطا فعل شدا خطا فعل قصد دار چې یو چیز ویلي خیال به وکړي د غرسا یا د شی وغیر ساری د پپیر کې خطا نه چې کوم شی دی وشته په قص کې خطا وي دا قص داو چې دا چرته کار دی وغیر انسانو دا خطا ده الا خطا مگر په خطا سره ومن قتل وزکت خطا احکام دا او صور یو صورت د قتل خطا ومن قتل مؤمن الخطا چا چې مقتل کوم من په خطا باندې نو باغی فتح الرقبه یو پدې کې یو حق د الله تبارک یو حق د بنده نو دا ادراک د حق الله لري فتحرير رقبه مؤمنه آزاد ولدي پدې قاتل باندې د مری مؤمن چې دی حق الله تبا کړی نه پای کې به مری مؤمن آزادای فتحرير رقبه مؤمنه آزاد ول د مری مؤمن دي
او دې به حق العبد تبا کړی دی دا د هغې حق ودیة مسلمة الیه دیت دې سپارلی شوي خپل ورثو د دې مقتول ته چې هغه څه روښان دي یا 10,000 روپۍ دي یا 12,000 ودیة مسلمة الیه دیت دې سپارلی شوي ورثو د مقتول ته الا ان یصدقوا مگر چې خیرات وکړي ورثه د مقتول او دیت معاف کړي بله خبره ده خو په دې باندې لازم دی الا ان یصدقوا چې خیرات وکړي ورثه د مقتول دا دیم صورت فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن لكجربو تغ مقتول خطان مسلمان دے نامذر کو دا مقتول خطان دلاسے قوم نے جو دشمن ہوئی پپر مسلمانو او قوم استاس دشمنو بحاربینو بگو دا قوم دا جو دشمن ساسی حالان کی پپر دا مقتول مومنو نبید حقیق فتحریر رقبتل حق دا اللہ تباقل کا مومن دے فتحریر رقبتل مومن دا دول فقاتل باید مری مومن خجو سوی وإن كان من قوم قدروا به كفاره ورکي وإن كان من قوم بينكم ذابهم سرطان دیت نشتره دیت او دو صرف مره بازا دی دادریم سرط وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق جرو دا مقصود دا سے قوم نے جساس و داغی درمیان کی معاہدہ یہ قوم کو کافر فساس معاہدین او دے مسلمانو قتل کو دا قوم نے جمع ساس میں دا کی وعدہ فدیت مسلمۃ بے دیو جنا احناف ذکر کی چې دیت د زمین په شان د دیت مسلمان دی واقعي کار کچره و دا مقتول دا سے قوم چې تاسو د وینې معاهد او مبابه ساز کې مبابه دا کی وعده وا دو دغه هر فدیت مسلمۃ دیت د سوال شی ورسول تا وتحرير رقبه مؤمنه دل کې مبنا وامر حاضر شوی حق الله تبارک و حق بندا آزاد او مری مبین دی فمن لم يجد فصيام شهرين اول خود تحرير رقبه په حق الله کې فمن لم يجد چې وسره کرن سوا مسلمان سے قبضے کے بیان دی خبر لے وجہ چا سے وزن سے آزاد اور مری فل شام شہرین متتاب ہے روجی دی کفارہ روجی دی فیض دو میں سے فیض پہ میں اس کے مراخہ گئی روجی دی فیض پہ توبہ من اللہ دا مہربانی طرف اللہ نے جبہ و داوی خدا فرض مہربانی طرف اللہ نے وکان اللہ علیم الحکیم دے اللہ پاک حکمت والا زیر آیات کی قتل خطا احکام ذکر کرو اس قتل عبدی احکام ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم چاچ قتل کو مومن فقصبانی نظامی بدلی سے یو فجزاؤه جهنم جزاء قاتل جہنم دے خالدا فیہا نفس جہنم نہ خالدا فیہا ہمیشہ بیتا قاتل نامدن فادی جہنم کے لگا سنجھ کافر ہمیشہ دی خالدا فیہا ہمیشہ بیتے فاغی کے لگا اکثر قاتل مستحل کر دی اور مستحل کافر دی وجہ خالدا فیہا اور تو سے وقت طویل اخری خالدا فیہا یا شان شکل هذا جزاؤه الجوزیہ الى ذا قاتل بدل سزا دار خدا بھی خبر چ مومن بھی کفر دلیل صادر شہد ایمان کو جو صلی اللہ علیہ وسلم خالدا فیہا ہمیشہ بیتا فاغی کی دریم وقد سلورم وقد الله عليه الله غضب دے فزمانی او بالذنب وله له لعنت الله فزمانی بالذنب وعد له عذابا عظیما ترکے دے قاتل لفارا سو دفع ذکر کرے یو فجزاؤه جہنم سزا دا قاتل جہنم دے دیم خالدا فیہا دادا سی جیل دے چیزی کے بدے ہمیشہ بھی دراوت و درک منوی خالدا فیہا بچر دے مستحل بھی ہمیشہ بھی دے فدی فدی جانب کی دے بغضب اللہ علیہ دخل عذب دے فقاتل باری سلورم ولعنہ اللہ دخل رحمت نہ رسلے دے فجزب وعد له عذابا عظیما ترکے اللہ دے قاتل لفر عذاب لی عذاب دے جہنم دے ضرور دفیر لیکن کلمہ کو مسلمان سبا دا انسان قتلول ورته آسان دي رچر کا حلال ور سکرا دي او چې چرته یری کې د مخلوق کار دی نه د خدای نه نشته دا یو سره حلال کې بل حدیث کې راځي لا روان الدنيا احور